السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ستړي مشهید دا مشرک ټی وی دی زه خسته رامانم خبر درکو دا باجوړ حلقہ پی کې دوی زمینی الیکشن کې د پولینګ عمل سرته ورسیدو او ګنتی عمل شروع دی دا پولینګ عمل انتهایی په امنناک ماحول کې سرته ورسیدو د پولینګ عمل 15 بجو نه شروع شوی کم چې د سحر د 8 بجو نه شروع شوی کم چې د 15 بجو پورې بغیر د صدې میجاري په دې موقع په ټولو پولینګ سټیشنونو د سکیورټي غوړه تنظیمات شوی د ځنی پولینګ سټیشنونو نتیجې تر لاسه شوې دي کم چې با شپږ بجو نه پس نشر کولې شي دا باجوړ حلقہ پی کې دویش زمینی الیکشن کې دا پولینګ عمل ختم شوی دی او د ګنتی عمل شروع دی دا وټونو اچولو عمل انتهایی په امنناک ماحول کې سرته ورسېدو دا وټونو اچولو عمل سحر د 8 بجو نه شروع شوی او کم چې د 15 بجو پورې بغیر د صدمې جاری وو په دې موقع په ټولو پولینګ سټیشنونو د سکیورټي غوړه تنظیمات شوی دی د ځینی پولینګ سټیشنونو نتیجې تر لاسه شوی دي کم چې با د شپږ بجو نه پس نشر کولې شي هم خبر دی د باجوړ نه د باجوړ حلقہ پی کې دویش زمینی الیکشن کې د پولینګ عمل ختم شوی دی او د ګنتی عمل شروع دی د وټونو اچولو عمل انتهایی امنناک ماحول کې سرته رسیدلې دی دغه د وټونو اچولو عمل سهار 8 بجو نه شروع شوی او کم چې د 15 بجو پورې بغیر د صدمې جاری وو په دې موقع په ټولو پولینګ سټیشنونو کې د سکیورټي غوړه تنظیمات شوی دی د ځینې پولینګ سټیشنونو نتیجې تر لاسه شوی دي کم بچې د شپږ بجو نه پس نشر کولی شي دا باجوړ حلقہ پی کې دوی زمینی الیکشن کې دا وټونو اچولو عمل تر سره شو او د ګنتی عمل شروع دی د وټونو اچولو عمل انتهایی پامناک ماحول کې سرته رسیدلې دی دا پولینګ عمل سهار 8 بجو نه شروع شوی او کم چې د 15 بجو پورې بغیر د صدمې جاری وو په دې موقع په ټولو پولینګ سټیشنونو د سکیورټي غوړه تنظیمات شوی د ځینې پولینګ سټیشنونو نتیجې تر لاسه شوې کم چې به د شپږ بجو نه پس نشر کولی شي